رشيتي يوكلو دورو ريو دوحدة لسنا په کوم زړه کې چې د الله سبحانه و تعالی معرفت راشي په دغه زړه کې د الله سبحانه و تعالی سره محبت پیدا کیږي. دارنګ الله سبحانه و تعالی فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. په دې کائناتو کې د انسانان چې پیدا شوي دي او دا ټوله فائده د دې کائناتو د انسانان اخلي. زما عزتمند ورونو د الله رب العالمین باندې ایمان او د اخلاق او د دې دواړو ډیر زیات لازم او ملزوم تعلق سرسته. یعنی مثلا وسیو انسان کا غو سوچ او فکر وکي چې زه که پر الله رب العالمین زه ایمان نه ولرم نو کم هغه سبب او کم هغه شی دی چې هغه د دې باعث ما ګرځي چې زه د نیک او ښه سړی د ځانه جوړ کم زه د ښه اخلاق ولرم. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین ولا عدوان الا علی الظالمین. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، محترم علماء كرام، دي موضوع بحق لبني خبري وكلي جري خندوري كل خبري وشلي الله باك دي طول تأجرون وركي أو الله باك دي دغ حضور دودي بصدق جريه كراولي. معرفة العبد ربه دا ډیر لوی او خولي موضوع ده، ډیر خوندور او شيق موضوع ده. دا داسې یو موضوع ده چې د ټولو نه مخکې زه افسوس کوم زمونږ په ملک کې یا زمونږ په ملکونو کې په مدرسو کې په یونیورسيټیانو کې په جامعاتو کې په سکولونو کې په مجالسو کې په مدرسو کې یا مسجدونو کې د دې په حق باندې خلکو ته بالکل علم معرفت او درس نه دی ورکړل شوی. موږ او تاسو باید په دې باندې ډېر زیات حرص وکړو او اهتمام وکړو په خپلو کورونو کې خپلو بچانو باندې خپلو ښځو باندې ورونو باندې مور او پلار باندې خپلو خپلوانو باندې چې الله پاک وپیژنې. الله پاک څوک دی؟ د الله په حق باندې باید مونږ او تاسو علم حاصل کو، معرفت حاصل کو، پوهه حاصل کو. هر څوک چې د الله په حق باندې خپل خالق په حق باندې خپل پروردگار په حق باندې هغه ته علم نه وي، هغه ته پوهه نه وي، هغه ته معرفت نه وي، نو هغه به څنګه د خپل رب عبادت وکي او په څه طریقه به وکي؟ هر هغه څوک چې هغه ته د خپل خالق په حق باندې معرفت نه او د دې معرفت نه د سرغړونه کوي نو دی به په دنیا کې هم ناکامي او په آخرت کې به هم ناکامي. په دنیا کې به دی پریشان وي، په دنیا کې به دی هر وخت خفه وي، هیڅ سعادت به ورته نه برخه کیږي، بلکې هغه هدایت نه به محرومي، د الله د هدایت نه به دی محرومي. د دې په حق باندې زه یو واقعه بیانوم. هغه واقعه د ابو طالب ده. ابو طالب چې کله د ته مرګ راغې او وفات کېدو نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم دونه اندازه پورې د ده پسې وو چې د الله معرفت ورته وخی او د الله په حق ورته معلومات ورکړي چې الله څوک دی، زمونږ پروردگار څوک دی. نو ما ابو طالب چې د دې شي نه تښتېده او د دې موضوع نه تښتېده او دې ته یې غوږ نه کېښوده نو په دې ټیم کې ابو جهل هم موجود او نور کفار قریش هم موجود. نو هغه ورته قتل داسې نه چې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم نه دا علم حاصل کی او ایمان راوړي. نو اماغه ابو طالب سویلې على دین عبد المطلب، زه په داسې یو دین باندې اوسه پورې قائم ما چې هغه زما د مخکینی اسلافو دین دی. نو هر څوک چې د الله د معرفت نه تختی هغه ته به الله پاک هدایت نه په نصیب کوي او څومره چې انسان سره علم د الله پاکي او د الله معرفت هغه ته حاصلي هماغومره به هغه د الله نه یریږي او هغه به په هدایت باندې. د الله معرفت داسې یو علم دی او داسې یو موضوع ده چې د دې دپاره الله پاک اسمانونه پیدا کړي،
زمکی پیدا کړی الله پاک د دې لپاره الله پاک قبله یې خدا د دې لپاره الله پاک کعبه پیدا کړی د دې لپاره الله پاک ټول انبیا کرام رسولان دارا لیګی دي دا داسې یو موضوع ده چې د دې په حق لبنی الله پاک ټول کتابونه را لیګی دي تورات انجیل زبور قران دا ټول کتابونه الله پاک د الله د معرفت لپاره لیګی دي چې الله پاک خلقو پیژني انسانانو یو پیژني پیریانو یو پیژني د الله پاک مخلوق چې څه الله پاک پیدا کړی دي په کون کې او دا وجود الله پاک پیدا کړی دی د دې لپاره پیدا کړی دی چې د الله معرفت حاصل کی هر څوک چې د الله معرفت حاصل نکي هغه په دنیا کې ناکامي او په آخرت کې هم ناکامي د الله د معرفت لپاره رسول پاک صلی الله علیه وسلم د ټولو نمخ کې چې کله معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنه یمن ته لیږو نو هغه ته ویلې د بخاری حدیث دی هغه ته ویلې چې انک تأتی قوما اهل کتاب ته به داسې یو قوم ته ځې او هغې سره به ستا مخه کیږي چې هغه اهل کتاب دي یهودیان او نصرانیان دي چې ته کله هلته ورسېدې د ټولو نه مخکې به ته هغوی ته د الله پاک معرفت وښیې د الله علم به ورته وښیې د الله په حق لباندې به ورته معلومات ورکړي چې الله پاک څوک دي هر څوک چې الله پاک په صحیح معنا باندې وپېژني د هغې نه به وروسته د هغې عبادت په صحیح طریقه باندې کوي همداسې رسول پاک صلی الله علیه وسلم بل حدیث دی د صحیحینو د بخاري او مسلم او عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنه دا حدیث روایت کړی دی فرمایلی دی امرت ان اقاتل الناس حتى يشهدوا ان لا اله الا الله ما ته حکم شوی دی د الله د طرف نه چې زه خلکو د جنگ خلکو سره جنگ وکما خلکو سره قتال وکما جهاد وکما د دې په حق لبانی چې الله پاک خلکو ته وخیما که څوک الله پاک نه مني او د الله په حق لبانی علم نه حاصلی اغه سره رسول پاک صلی الله علیه و سلم ته حکم شوی چې اغه سره جنگ وکي بل حدیث دی اغه په صحیحین کې د بخاری او مسلم روایت کړی دی او حدیث د معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنه دی معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنه یو ورځ رسول پاک صلی الله علیه و سلم سره په سواری باندې و معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنه شاته دی او رسول پاک صلی الله علیه و سلم مخکې ناست دی نو رسول پاک صلی الله علیه و سلم ورته مخ راوړو او ورته ویل چې اتدري يا معاذ ما حق الله على العباد اي معاذ تا معلومات شته تا علم شته تا معرفت شته چې د الله پاک حق په بندگانو باندې ست دي په مخلوق باندې ست دي چې سي پیدا کړی په غي باندې د الله پاک حق ست دي نو معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنه ورته فرمایي چې الله و رسوله اعلم الله خبويږي او د الله رسول خبويږي هغه ته معلومات ما ته معلومات نشته نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چ حق الله على العباد ان يعبدوه ولا يشركوا به شيئا دا الله پاک حق په بندگانو باندې داده چې الله پاک دا الله عبادت وکي الله پاک خوبې جنې او دا الله سره شرک ونه کی او الله پاک په خپل عبادت کې یو وګڼي امداسي بخاري رحمت الله عليه د ټولو نمخ کې په خپل کتاب کې باب العلم قبل القول والعمل یو باب یې خې ده چې باب د علم په باره کې خو د قول نه مخکې د وینا نه مخکې او د عمل نه مخکې یعنی علم به حاصلې بیا به وینا کې او بیا به عمل کې همدې حق لباندې هغه دا آیات په دې حدیث کې او په دې موضوع کې راوړی دی فعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبک دا آیات په سورت محمد کې دی الله پاک موږ او تاسو ته حکم کړی او رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته حکم کړی چې ځان پوه کا د الله په معرفت باندې لا ان لا اله الا الله او ټول انبیا کرام چې راغلي دي خپل امت ته هر یو خپل قوم ته راغلي دي هغه دا کوشش کړي چې د ټولو نه مخکې الله پاک خپل قوم ته معرفي کی او دا هغه په حق باندې او ته علم ورکی وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون ومنغا يو نبي او یو رسول نه دی لګره الله پاک فرمایي مگر د یو مقصد د پاره ملګری دي هغه مقصد څه دی چې الله پاک خلکو ته ورپی جنې او د الله پاک عبادت په صحیح طریقه باندې وشي مسلمانان ورونو د الله او د بندگانو په باندې کې یو وظیفه ده یو مقصد دی یو غایه ده هغه غایه عبادت دی او دا عبادت د غایه هیڅ کله لاس ته نشي راوړلی تر څو چې الله پاک په صحیح طریقه باندې ونه پیژني هر چا چې الله پاک
په صحیح طریقه باندې پیژندلې ده، هغه د الله پاک صحیح عبادت کړې ده. راضي فضیل ابن عیاض رحمت الله علیه یو نیک انسان تیر شوی دی، یو سلف تیر شوی، سلفونه یو عمل صالح انسان تیر شوی دی چې هغه به نیک کارونه کول. هغه یو ورځ خپل کور ته ننوته، خپل کور ته ننوته چې ګوري خپل زوی په حویلۍ کې چیغې وي او بغارې وي. نو تپوس یې ونه وکړه چې بچی تا باندې څه شوي دي. نو علي ابن الفضیل چې د هغه زوی دی هغه ورته وفرمایل، فضیل ابن عیاض رحمة الله علیه ته، چې پلاره په ورځ د قیامت کې به ما څوک د اور نه بچ کړي او ماته اور را په یاد شو، آیا دغه عمل چې مونږ کوو دا به د الله په وړاندې باندې قبول وي که نه به یې قبول؟ نو هماغه و چې دې خلکو الله پاک صحیح پیژندلی و، په صحیح معنا باندې پیژندلی و، هماغسې د الله پاک حق ادا کوو. همداسې علي ابن الفضیل رحمة الله علیه چې د فضیل ابن عیاض زوی و، هغه به چې کله سجدې ته لاړو نو سجده کې به یې ژړل او چغې به یې والې. او دا بیا ونه خپل پلار ته پوس کړي چې زویه ته ولې دومره ژاړې او دومره فریاد کې؟ نو هغه ورته فرمایي چې پلاره، الله دې نه کوي په ورځ د قیامت کې داسې نه چې ما وته یو ځای کې الله پاک جهنم کې سره یو ځای کې، ته به زما اوازونه اورې او زه به ستا اوازونه اورم. نو دا خلکو ولې دومره د الله پاک قدر او عزت او احترام کو او د الله پاک عظمت یې کو، د الله پاک تعظیم یې کو، الله پاک ته ډېر په درنه کتل، د الله پاک عبادت یې په صحیح طریقه باندې کو؟ ځکه دوی الله پاک صحیح پیژندلی و. الله پاک فرمایي وما قدر الله حق قدره، الله پاک قدر او عزت او عظمت دی خلکو زما مخلوق صحیح طریقه باندې نه دی کړی. ولې؟ د الله په حق له ورته معلومات نشته دی. هر انسان ته، هر یو مخلوق ته چې د الله په حق له باندې صحیح معلومات ورنصیب شي، هغه به د الله پاک په صحیح طریقه باندې عبادت کوي. الله پاک دې موږ او تاسو ټول ته د الله معرفت او د الله پاک علم را په نصیب کړي په صحیح طریقه باندې. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله والصلاة والسلام على حبیبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. اما بعد، فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلین. عزت مند رونو، دا د قران کریم یو آیات ما تاسو مخ کې ولوستلو. په دې آیات کې د اخلاقو ډیر لوی معیار ذکر شوی دی او د اخلاقو یو اصول ذکر شوی دی. الله سبحانه وتعالی فرمایي چې خذ العفو، خپل نبی ته فرمایي چې معافی کوه، عفو کوه، وامر بالعرف او د خو خبرو حکم کوه، واعرض عن الجاهلین او د جاهل خلکو نه مخ اړوه. خلک په درې قسمه، یو دغه سړی داسې انسان دی چې هغه ستا سره ښه تعلق ساتي، ستا سره ښې خبرې کوي او تا ته تکلیف او درد نه رسوي، نو خذ العفو، د هغوی نه ښې خبرې ته راخله، واخله، خذ معنی واخله، دا قلم واخله، دا کتاب واخله، واخله، الله وایي واخله، هغه ښې خبرې دې اخله او په ښو خبرو باندې خوشحاله شي. دا خو په خپله خو ښې خبرې دې سره کوي، په روڼ تندي دې سره خاندي، لاس دله میلاوي دې سره، نور څه ته مه غواړه. وامر بالعرف، بل یو انسان دی چې هغه د سره شور کوي او هغه ته یینې چې هغه یو کار داسې کوي چې هغه معاشره کې منفي اثر غورځوي، غلط کار کوي او نقصان رسوي خپل دین ته او دنیا ته، نو وامر بالعرف، هغه ته د ښو خبرو نصیحت وکړه. او چې نصیحت کوي نو سا سره جګړه کوي، باز کوي، مناظره کوي، مباحثه د سره کوي، نو واعرض عن الجاهلین، د داسې جاهلو خلکو نه مخ واړوه، د داسې خلکو ته توجه مه ورکوه. نبی علیه الصلاة والسلام چې ونو هغه ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل ژوند چې و، هغه د دقسې د لویو اخلاقو نمونه وه، لوی اخلاقو، غټ اخلاق د نبی علیه السلام و. یوسف علیه الصلاة والسلام ته وګورئ چې یوسف علیه السلام باندې خپل ورونو څونه ظلم وکړو، څونه زیاتیا وکړو، کویتې گزار کړو واجوی، او بیا یې ورور وویل چې نه، وژنه مه، کویتې گزار کړې، څوک به ایسته بوزي ځان له. او هغه کویتې گزار کړو، خلک قافله په لاره تېرېده، هغې د کوی نه ځان له راویستو، غلام یې کړو، خرڅ یې کړو په چا باندې، او خرڅېدو خرڅېدو یو کور ته ورسېدو، او یوسف علیه الصلاة والسلام باندې په کور کې الزام ولګېدو، جیل ته لاړو، او د جیل نه یوسف علیه السلام الله سبحانه وتعالی خپل نبی کو او بادشاه کو. او چې کله د ورونه راله، او ورونه چې کله خبر شو چې دا خو یوسف علیه السلام دی، ورته انت یوسف، ته یوسف یې؟ هغه ویل زه یوسف یم، او دا زما ورور دی، دا مې پلار دی. چې ویل نه، هغه ورته پریشانه شو، ډېر چې اوس به راته څه وایي. یوسف علیه السلام څه ویل؟ انتم تولقاء لوجه الله، لا تسریب علیکم اليوم، په تاسو باندې هیڅ قسمه جرم نشته، هیڅ قسمه زما طرف نه کیس نشته، الله دپاره ما معاف کړی.
نبی علیہ الصلات والسلام باندې د مکی مشرکینو څونه تکلیفونه تیر کړي وو، څونه پریشانۍ تیرې کړي وي. نبی علیہ الصلات والسلام په میاشتو میاشتو دغه ټول خاندان مشرکینو وږی ساتلی وو. نبی علیہ السلام په مخ باندې لاړې توکلی وي، نبی علیہ السلام په څټ باندې لرې اچولی وو، او نبی علیہ الصلات والسلام باندې کم تکلیفونه نه وو تیر کړي. یعنې کله چې فتح مکه وشوه، مکه فتح شوله او نبی علیہ الصلات والسلام راغلی مکې ته، نو چې مکه فتح شوله نو ټول د مشرکین د مکې چې وو د ډیر پریشانه وو چې اوس به نبی علیہ السلام زموږ سره څه کوي. نو نبی علیہ الصلات والسلام ورته وفرمایل چې څه به کوم، تاسو ته پته چې به ستاسو سره څه کوم؟ ویل ته خو زمونږ ښه ورور یې، اخ کریم وابن اخ کریم، د ښه ورور ورور زوی او زمونږ ښه ورور یې. نبی علیہ السلام وفرمایل چې ما ټول الله دپاره معاف کړی یې. نو الله دپاره عفو او د الله دپاره درګوزه، دا ډیر لوی اخلاق دي او ډیره لوی د اخلاقو یو نمونه ده چې نبی اسلام مونږ تاسو ته پریښې ده. الله دې زموږ اخلاق ښایسته کړي او الله دې مونږ د جاهلو خلکو سره د ښه تعامل کولو مونږ له توفیق راکړي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. إمام ترمذي رحمه الله فخبل جامعكي يو حديث را نقل كره دا معاذ ابن جبل رضي الله تعالى عنه هنا هاغوي ما يورد رسول الله صلى الله عليه وسلم تأو فرمايل چي أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. داس یو عمل را وخه اید الله رسوله چې هغه ما جنت ته داخلی او د ور نمی لری کوي. وای رسول الله صلی الله علیه وسلم راته فرمایل چې لقد سألت عن عظیم، یقینا ته د یو غټ شي تپوس وکړه، او دا ډیر مهم سوال دی. او د دینه دا معلومیږي چې کله شاگرد د یو استاد نه تپوس وکړي او هغه مهم تپوس وي، نو باید هغه ته تشجیع ورکړي د علم د حاصلولو او د جواب د حاصلولو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا ټول چې دا یو غټ مهم کار دی، نو کېدای شي دغه په ذهن کې دا راغلی وای چې دا خو چې دومره غټ مهم کار دی، نو کېدای چې دا سخت هم یې په عمل کولو کې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې نه، و انه لیسیر، او په عمل کولو کې آسان دی، خو د هغه چا د پاره چې علی من یسره الله علیه، چې الله رب العالمین په هغه باندې آسان کړی. نو هغه ورته فرمایل چې یا رسول الله دا کوم عمل دی؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته وفرمایل چې دا آسان عمل دی په هغه چا د هغه چا دپاره چې الله رب العالمین ور باندې آسانه کړي. هغه دا چې تعبد الله ولا تشرک به شیئا، د الله رب العالمین عبادت کوي او د الله سره به شریک نه ګرځي په عبادت کې، او دا ډیر مهم عمل دی. او دا د لا اله الا الله محمد رسول الله معنا ده، ده لا اله الا الله ده دي معنا ده. دوی می دا ورته ول چې وتقيم الصلاه، منځبکه فرض مونږ چې ده دا به خامخا کې دا به پرېګ دینه. او دریم دا چې وتؤتي الزكاه، زکات به ورکه کله په مال کې چې پتا باندې زکات فرض شي هغه به خامخا ورکه. او څلورم دا چې وتصوم رمضان، د رمضان د میاشتې روزه بنسي. او پنځم دا چې وتحج البيت، دا بیت الله حج بکه کچیرته حج در باندې فرض شونو حج به خامخا کې. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې اے معاذ، الا ادلک علی ابواب الخير، ایا د خیر دروازې نه درخم؟ د خیر دروازې. نو هغه ورته چې بلا یا رسول الله، ولنا؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې الصوم جنه، دا روزه چې دا ډال ده، دال دې ته وایي سپر. کله چې ستا سره څوک جنگ کوي او ته مخ ته ورته ونیسي، هغه که د تورې گزار په تا باندې وکړي، هغه په تا باندې تاثیر نه کوي. نو دا روژه چې ده دا هم تا د جهنم نه داسې ساتي. د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې یوه ورځ روژه د الله رب العالمین د رضا لپاره ونیول، نو الله رب العالمین به د جهنم نه اویا خریفه، یعنی اویا کاله به د جهنم نه لرې کړي. دویمې دا ورته وویل چې دویمه دروازه دا ده چې والصدقه تطفئ غضب الرب، صدقه دا د الله رب العالمین غصه سړی. او دا ډیره مهمه خبره ده د انسان په زندګۍ کې،
ځکه چې انسان کله ګناهونه کوي الله رب العالمین ورته غصه کیږي. خو که ته چیرته غواړې چې د الله رب العالمین غصه ځان ته سړه کې او کمه کې نو صدقه ورکوه. او درېیم یې دا ورته وویل چې وصلاة الرجل فی جوف الليل، انسان چې کله د شپې تهجد کوي منځ کوي. او بیا یې دا آیات وفرمایه چې تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. د مؤمنانو په صفت کې الله رب العالمین فرمایي چې د شپې د دوی اړخونه یعنی د دوی ځانونه چې دي دا د بشترې نه لري، یعنی دوی مونځ کوي. نو باید انسان کوشش وکړي چې تهجدو ته راپاڅي. که تهجدو ته نشي راپاڅېدلی د شپې چې کله ته څملې او دوه رکاته د الله رب العالمین د رضا دپاره وکړه، دا ډېر مفید دی انسان ته د انسان په زندګۍ کې. بیا ورته وویل چې ا معاذ، ایا زه تا ته خبر نه درکوم برأس الامر وعموده وذروت سنامه، ایا د دې امر او د دې دین سر یعنی چت دا دروخیم، او ستون عمود کم ستن او تنبه چې دا یې دروخیم، او وذروت سنامه کم بوک یا کم هغه لوړ ځای او مقام چې په دې دین کې لري هغه نه درخیم. نو هغه ورته وویل چې یا رسول الله ولینا، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمل چې رأس الامر الاسلام، دا چت چې دی او سر چې دی د سر منزلت چې لري هغه اسلام دی. کله چې ته د دې چت لاندې راشې نو بیا عمود چې دی هغه الصلاه منځ دی، منځ به نه پرېږدي. او وذروت سنامه الجهاد فی سبیل الله، او د دې کم هغه مهم بوک یا لوړ ځای چې دی هغه جهاد فی سبیل الله دی. او دا ذروه سنام په اصل کې د اوخ هغه کم اوچت ځای چې په اوخ باندې هغه ته سنام ویل کیږي، او په هر شي کې چې لوړ ځای هغه ته سنام ویل کیږي. نو د دې دا معنا ده چې جهاد په اسلام کې ډېره غټه مرتبه لري. نو معاذ ابن جبل رضی الله عنه چې کله دا خبرې واورېده څه ډېرې شوې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په آخر کې ورته وویل چې الا اخبرک بملاک ذلک کله، ایو داسې شی نه درخیم چې دا ټول عبادتونه پکې راجمع شوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله دا خبره وکړه معاذ ابن جبل رضی الله عنه ډېر زیات خوشحاله شو، ځکه دا عبادتونه ډېر دي او چې دا ټول عبادتونه په یو شي کې راجمع شوي دا یقینا یو شی انسان ته اسانه کیږي. نو معاذ ابن جبل رضی الله عنه ورته وویل چې یا رسول الله ولینا، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې کف علیک هذا، ژبې ته اشاره وکړه، ورته وویل چې دا خپله ژبه په کنټرول کې کا. معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنه چې کله دا خبره واورېدل تعجب یې وکړو، ورته وویل چې ای د الله رسوله، ایا مونږ به د ژبې په خبرو باندې هم رانیول کیږو؟ الله رب العالمین زموږ سره دا حساب کوي؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې هو، ثکلتک امک یا معاذ، مور دې په تا باندې بوره شي. دا په عربو کې یو تکیه کلامو. وهل يكب الناس على وجوههم الا حصائد السنتهم، يو روايت كراجي چې وهل يكب الناس على مناخرهم الا حصائد السنتهم، فورز د قیامت کې چې ورته نسکور یعنی د سر د طرف نه چې کله انسانان جهنم ته غورځول کیږي نو د هغه غټ سبب چې ده هغه دا ژبه ده. د دې وجنه زما محترم ژبه چې ده دا د انسان د پاره ډیره لازمی ده چې د دې کنټرول وکړي. د دې وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای من کان یؤمن بالله والیوم الاخر، کچیر ته یو سړی ایمان لري په الله او په ورځ د آخرت باندې، نو فل یقل خیرا، یا دې د خیر خبره وکړي، او لیصمت، یا دې چپ شي. او دا چپواله چې دا د انسان د پاره سلامتیا ده. د دې وجه نه ابو الذیال په نوم باندې یو غټ حکیم تیر شوی ده، امام ابن عبد البر رحمه الله په جامع بیان العلم وفضله دا کې هغه کتاب دی، په هغه کې دا یو اثر را نقل کړی. هغه وای تعلم الصمت کما تتعلم الكلام، وای ته دا چپواله داسې زده که لکه څنګه چې خبرې زده که. او دا ځکه چې فإن یکن الكلام یهدیک، کچیرته کلام او خبرې تا ته لار درخی، نو فإن الصمت یقیک، چپواله چې دی دا دې بیا ساتي. او کله چې انسان چپی هغه په امن کې، خو چې کله خبرې وکړي ضرور به په تا باندې یا اعتراض کیږي یا به یو څوک څه وایي، خو که چپ وي هیڅوک څه نه درته وایي. او دا بله خبره دا ورته وکړه چې ولک فی الصمت خصلتان، په چپواله کې ستا دپاره دوه فایدې دي. اوله دا چې تدفع به من هو اجدل منك، تبا
څوک چې ستانه په خبرو کې چالاکی هغه سړی به د ځانه منع کې، مطلب چې ته چپ یا غوښته ته هیڅ نشي ویلی. او دویمه خبره دا ده چې ستا کم هبت او کم وقار چې دی هغه به د خلکو په زړونو کې پروت وي، والله اعلم. نو مطلب مې دا دی چې انسان باید کوشش وکړي په خبرو کې چې خبرې خپلې کنټرول کې. خو د دې خبرو دا مطلب هم نه دی چې انسان باید خبره ونه کړي، نه باید مزاح وکړي، نه باید د چا سره ګپ شپ ولګوي، نه باید خندا وکړي، نه دا هم نه ده. ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صفت کې راځي چې هغه به خپله کله چې به د صحابو په مجلس کې ناست و، یو خو په هغه ځای کې کېناسته، په کوم ځای کې چې به مجلس ختمېده، مطلب چې رابلی دا به نه و چې دلته ما منځ ته به راته، هلته به د دروازې سره چې هر ځای به مجلس ختم شوی و، یعنی ځای به خالي و، هلته به کېناسته. یوه او دویم چې صحابو به د هر شي ګپ لګو، د هغه خبرې به ورسره کولې، دا به نه کول چې چپ شئ خبرې مه کوئ دا ده نه. او بل هغوی چې به کم مزاح کوو هغه سره به خندل، او کم مزاح چې به نه کوو هغوی به کم سیریس خبره کول، یا بلې داسې یو د دین باره کې خبره به کول، نو د هغه جواب به ورکوو. نو چپواله هم په خپل ځای او خبرې هم په خپل ځای. خو د خبرو کولو دا مطلب نه دی چې بالکل چاته نمبر نه ورکوي، لکه نن سبا چې د اکثره خلکو دا عادت دی. دویم دا چې داسې خبرې کوي چې په هغه کې بالکل ستا علم نه وي، او دریم دا چې په هغه شیونو کې خبرې کوي چې په هغه سره هغه کې ستا تعلق نه وي. په دې درې شیونو کې خبرې کول دا انسان ته تاوان کوي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د ژبې په باره کې دا دومره ډېر تعلیمات ورکړي دي، نو دا ډېره مهمه خبره ده. او دا ځکه چې دا ژبه د زړه دروازه ده. که چیرته ژبه صحیح وه نو زړه به دې هم صحیح، او که چیرته ژبه صحیح نه وه نو په دې پوه شه چې ستا په زړه کې هم څه خلل شته. کله چې د دې کمرې دروازه بندی نو دوړې دننه نشي راتلی، خو که چیرته دا دروازه خلاصه وه نو بیا هر شی راتلی شي، حیوانان هم راځي، پیشوګان به هم راځي، دوړې به هم راځي، هر شی به راځي. د دې وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي، د امام احمد بن حنبل رحمه الله په خپل مسند کې دا حدیث را نقل کړی دی، هغه وایي چې لا یستقیم ایمان العبد حتى یستقیم قلبه، وای د انسان ایمان تر هغه پورې نشي برابرېدلی تر څو پورې چې د ده زړه برابر شوی نه وي، او تر هغه پورې د ده زړه نشي برابرېدلی تر څو پورې چې د ده ژبه برابره نشي. نو په دې ژبه باندې باید انسان د خیر خبرې وکړي، د قرآن کریم تلاوت کوه، اذکار ووایه، او دارنګې نصیحت کوه، خلکو ته دعوت کوه، او هغه خبرې کوه چې په کومو خبرو باندې الله رب العالمین راضی کیږي، او د نورو خبرونه وساته په ورځ د قیامت کې به بیا خوشاله. او کچیرته د ژبه یې لکړه، لکه نن سبا چې اکثره خلکو یې لکړي، نو په ورځ د قیامت کې به بیا پریشان وي. الله رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. بلکې د الله نومونه او صفات کوم چې د الله دي هغه ډېر اوچت دي او ډېر اعلی دي. که موږ صرف په دیت الکرسی کې سوچ وکړو کنه، نو الله سبحانه وتعالی به وپیژنو، او چرته به دا مشرکین په دې شرک واقع نه شي که الله یې وپېژندو. بس تپوس کوي توحید د کله پورې، زه هم توحید د هغه وخته پورې به وایو چې کله په قبر کې تپوس وشي من ربک ستا رب څوک دی، دم توحید دی. د الله جل جلاله د عذاب نه د انسان د بچاو دپاره دا د یو ډال په حیث باندې کار ورکوي، او د دې اهمیت به هله انسان ته معلومیږي چې کله دی د الله تعالی حضور ته پیش شي. اخلاق دا د انسان په ژوند کې مهمترین شی دی، او د ټولو نه غټ اهمیت دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم الله رب العالمین په خو اخلاقو موصوف کړی دی. د اوختون او د سمون او د بدلون په لورې، د هدایت او دین دوستۍ او د یوون په لورې، نور د همت او د سنا د تیری دنی د انصاف او